تا سره ګلاب ښه دی ما سره رباب ښه دی تا سره ګلاب ښه دی ما سره رباب ښه دی رستو چې په جنګ کوو مخکې نه حساب ښه دی سلامونه نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ زه ستاسو ملګری عطیف اسلم په پروګرام د کلي مازدیګر کې نن راغلي یو د مرزان سیمې ته حسن شاه حسن صاحب له نو راځئ چې نن د حسن شاه حسن صاحب نه په خپل پروګرام د کلي مازدیګر کې څه نظمونه او غزلې واورو مونږ حسن شاه په خپل پروګرام د کلي مازدیګر کې هرکلی وایو او ډېر ډېر سلامونه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ څنګه تاسو د دې پیج د دې یوټیوب چینل ټول ډېر شکرګزار یم چې موږ ټیم راکړو تاسو ډېر او پروګرام د کلي مازدیګر کې به زموږ مینوال ته تاسو څه ډالۍ کوئ زه خو به ورته یو غزل ډالۍ کوم چې ستانه بغیر مې بل څوک یار نشته ستانه بغیر مې بل څوک یار نشته خو ستا په ما باندې اعتبار نشته ستانه بغیر مې بل څوک یار نشته خو ستا په ما باندې اعتبار نشته او ستا د حسن لیونی خو همیشه لیونی وي د حسن چرې بدرنګو سره کار نشته او د ریبار پتلو راتلو مې خپې پولې پولې شوې د ریبار پتلو راتلو مې خپې پولې پولې شوې خو د جانان په خوله کې اوسه پورې اقرار نشته خو ستا هسې په حسن باندې اعتبار نشته د بېوسۍ به درته نور څه ووایم د بېوسۍ به درته نور څه ووایم د ستا د لاسه مې ګریوان کې یو تار نشته خو ستا هسې په حسن باندې اعتبار نشته خو ستا هسې په حسن باندې اعتبار نشته نو څه بل غزل یا کلام به څه مینوال ته ډالۍ کوئ که نه یو نظم به در ډالۍ کومه چې نظم نه مخکې یو شعر دی چې دا څومره ښکلي چې د خدایه دومره ښکلي نور پیدا کا دا څومره ښکلي چې د خدایه دومره ښکلي نور پیدا کا ستا جهان به پې ښایسته وي زموږ وخت به پې تېرېږي او دې نه پس نظم دی چې ترس په زړه کې د ناتر څه زماني نشته دی ترس په زړه کې د ناتر څه زماني نشته دی ګرانه کاکا تعلیم مې خوښ دی خو پیسې نشته دی سحر وختي به خپلې مور را بیدارولمه زه سحر وختي به خپلې مور را بیدارولمه زه چې به یې سنبال کړمه تلو تلو کې به یې ښکلولمه زه دا مخامخ سکول چې دی په دې کې هم داخلومه زه دا مخامخ سکول چې دی په دې کې هم داخلومه زه د سبق په هلکانو کې قابلومه زه بابا مې مړ شو بې زما څوک د بیبي نشته دی بابا مې مړ شو بې زما څوک د بیبي نشته دی بېګانې وږی یم کور کې هېڅ د خوراکي نشته دی ګرانه کاکا تعلیم مې خوښ دی خو پیسې نشته دی ډېر محنتي و شا مدام به یې خواري کوله ډېر محنتي و شا مدام به یې خواري کوله زما بابا به پېښور کې مزدوري کوله زما بابا به کور ته رنګ په رنګ څیزونه راوړل زما بابا به کور ته رنګ په رنګ څیزونه راوړل موږ له به یې رنګ په رنګ کاپې او کتابونه راوړل ډېر نخره باز وم اوس مې هغه شان نخري نشته دی رانه کاکا تعلیم مې خوښ دی خو پیسې نشته دی او اخري شعر دی پکې چې کاکا ویل بس بچیه بس کې نور مې مه جړوه کاکا ویل بس بچیه بس کې نور مې مه جړوه زخمي احساس باندې مې نورې مالګې مه دوړوه چې کم سکول وای په هغې کې به زه داخل کم چې کم سکول وای په هغې کې به زه داخل کم د خپل بچي په شانتې به دې ښه داخل کم نو ګناه زمونږ د ګناه د زماني نشته دی ګناه زمونږ د ګناه د زماني نشته دی زړونه لرو خو زمونږ زړونو کې جذبې نشته دی ګرانه کاکا تعلیم مې خوښ دی خو پیسې نشته دی اخري شعر دی چې څه بت پرست نه یم چې بوتان ساتمه څه بت پرست نه یم چې بوتان ساتمه شکر دی زما خو یو څو یاران دي خو ناران ساتمه